ټپې مالې زته ویلې دي د خدنه مې زته ویلې ده یاد نه دي خدا چې کوم ټپې دي دا ټول دوستانو لري خو نه سونه چې پښتانه دي یاره چې په هر دنیا کې دي ګډه لري خو نه سنانو مشران ته ډېر وندر مننه تشکر او ها
سره بشریکه وای د تور غرو په سر مې کله چاله اس نه I'm gonna go to the
ځوانانو په څیر صحیح صحیح